الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صدر محترم ودیگر حضرات علماء کرام اوزما محترم و مشران و کشران خدا پاک پدی خبره گواه ده چه ده سنسد کرنا زما د شادند او دا خوناباد علاقه خلق و سرادر محبت او خدای پاک دی دا الیکشنون دا سی زرزر راولی چه پده بانم تا سرا ملاقات دا سدری میاش کے پس بیا سملی ما تشی اور پسی میاش پس بیا ما تشی اور پسی آتو رز پس بیا ما تشی نو پس بانا باندے عزیزان تاسو سرا ملاقات وہی جب تصور دل میں ہو تصویر کی حاجت میں زلف کے پابند کو زنجیر کی حاجت دل کے آئینے میں ہے تصویر یار جب ذرا گردن جھکائی تھی بت پرستی دین احمد میں کہیں آئی نہیں اس لیے تصویر جانان ہم نے کھچوائی عزیزان و تفصیلی بیان تاسو کو مخ کے شیخ الحدیث محترم مولانا حسن جان سے دامت برکاتہم او فرمائے آگے نمخ کے شیخ الحدیث حضرت مولانا
امان الله صاحب دامت برکاتهم اغي بیان مش ورپسې بیا بیان د جناب حاجی غلام علی صاحب چې اغا د دې علاقه نه صوبائی اسمبلی امیدوار دے اغا بیان مش عزیزانو دار چا خپل خپل خیالو ویوی او دی دنیا کی کتا سو خیالو کری نو قدرت دا نظام دا دنیا دا سی جوڑ کرے دے چه دار چا پزر کے سخیال دی نظما هم در کی یو خیال دے دی وقت دا تقاضا مناسب اگر تزر ہے لکا مولانا عبد الرحمن جامی رحمت اللہ علیہ تا شاگردان ہوئی چه حضرت دار چاگر کے سن ایسا خیال ہوئی خستار کے سا خیال دے ناغی ور تو فرمائی چه بوت در جہاں بوت در جہاں هر کسی را خیالی بود در جہاں هر کسی را خیالی مرا هست در دل خیال محمد مرا هست در دل بود در جہاں هر کسی را خیال مرا هست در دل خیال محمد مید زری پزڑ کے سخیال ہوئی لیکن جانی سے برتوئی چھے مرا ہست در دل خیال محمد زما پزڑ کے تو خدا قسم قبل خیال شتا سیوا دا خیال دا جناب محمد الرسول اللہ عزیزان پما سیاسی رنگ غالب ندے بکل او نزد پاکستان دا سیاست خانی او نبیت پاکستان قوم اعتماد او اعتبار شتا بلکل دا قوم یو دیر بے زمیر قوم دا دیر بیت بارا قوم ما تا چاہیے تا الیکشن تنے ولار الیکشن تنے ولار دیر زور دنیا نہ گولے ہو مان کا بہت رہ دم مد سڑی زوئی بنے وہ سن پوئے گئی کنا پتہ بنا میں وجہ صدا مانو جنن ندری نیم سوا کال مخ کے رحمان بابا ویلے دا چکا ہر سوئی دل بری و دل جوئی کال کا ہر سوئی دل بری و
ځان په تور کو هیڅ اعتبار نشي. معشوقی همیشه بې اعتباره وي، نو که زه ډېره دلبري او دلجویي وکړمه خو زما په دې معشوقو اعتبار نشته، نو ما زما په دې قوم اعتماد نشته او نه مې پې اعتبار شته. عزیزانو، کوم قوم چې په شنو چایو خرڅېږي، کم قوم چې په تورو چایو خرڅېږي. پرون یو سړی راغی دې علاقه کې، یو ممبر ولاړ دی ایوب شاه نومېدی، چا کومې حلقې نه دی خدای خبر ایک نه مبارک. نو اترې ما ته وی چې دی ایوب شا ته چای کوي. نو ما هلک راوغوښتو چې هلکه کور دې وران شه، چای وړه ته خو غریب یې که نه؟ ویل دوه زره روپۍ رالېږلي چې چای وکړه. اندازه وکړئ تاسو، یعنی یو هلک دی چې هغه د یو نیک او د ولي زوی دی، هغه به هغه له چای کوي ځکه چې دوه زره روپۍ رالېږي. نو زمونږ د قوم د بچو ایمان په دوه زره روپۍ هم خرڅېږي. ټیک شو، دا مخامخ د پیپل جنډې چې لګېدلي دا جمپړې، دا مخامخ بینر چې لګېدلی دی د اعظم افریدي، ده نه تپوس وکړئ چې تا شل میاشتې اډوایزر وې، سیوا بادیرو د دیوالونو نه تا چرته چا غریب لانا ورکړې. نو د مړو نه د دیوالونه تاول دا مړي تختي څه د عقل سترګو باندې ړوند قوم، بدبخت او ظالم قوم، تاسو د دې جنای پلار په سم کم سمو د دې جنای پلار تاسو پروټي کپڑے مکان دو ککړي وی کنه، دروتی کپڑے مکان ادھر کھے بیا دی جنہیں تاسو پاٹھا سکے پا ہمارا عظم غربت کا خاتمہ پدی دو ککڑی کا نا دکچی دی سارا قبل منشور نشتا، دې سره خو بل پروګرام نشته. خو څوک را پاسي زه به دي کمیونزم نظام راولم، زه به سوشلیست نظام راولم. هلکه سوشلیست څه ته وایي؟ خدای مرکه چې دا شپه ورځ چې دی په چادرو کې ټیپر ګرځوئ او په چادرو کې چې دی بینډۍ ګرځوئ، په خبره پوهېږئ که نه؟ خدای د
د دسترخوان زامنو په خبره خو ځان پوه کوي که نه. یو سړی تا ته راغی او تا ته وویل چې زما وروڼو دخوا وګوره زما وروڼو تروسه غریبان پاتې یئ تاسو ته خپل حق نه دی ملاو او زه به د هغې په ارام نه کینم چې ترڅو مې د پښتنو حق نی اخست. داسې وایم پښتنو حق باندې خو باچا خان غریب خاورو لارمانی ده. پښتون هغه ورځ مې یو ته وایي مال خدای دې هغه وکړي چې ستا د دین دنیا پکې خیر نو ما ته وایي جدی دین دنیا پرېدا اول د دې پښتنو دا حق را ګټل پکار وکې دی مال د پښتون حق جناب محمد رسول الله ګټلی و. پښتون لفظ دا څه ویلي نه لري كان آدم يتكلم بسبعة آلاف لغة. آدم عليه السلام فأوزر لغة بان بخبر كولي بختوها تاريكي يو لغة دي لما بدي خبر كولي دي بختو لفظ راتين قول دلكينا اول خطاس په ایمان وای وای دا وران دی رستو ټول دا الیکشن غم به دغه جاړي په خندره م الیکشن نه لګوم دا وران دی رستو ټول واوري کوم سړی چې د پښتو نوم وای او پښتو وای او دا خزا پا صدر روڈ بانده دکاندارانو سر شاپنگ کئی دام پختون ده دو خواهو گوره کم سره چی پختو وی او دا خزا و لونه زوان د زوان ډرایور سره یوازې په صدر روډ او مال روډ باندې ګرځي دم پښتون دی. پښتون خو تاوځي چې ښځې سپینې بورکې په سره یي او په کور کې ناستې دي یا پچی جوړوي یا پکی جوړوي یا مزدوری کئی او روٹای پیدا کی پختان خمون دی دا پختان لینا فرو ستا سل چاسنو در کری او زکار آلم نزب تا سن تی پر جور کم او کتی پر نین مولای خوب اگر نجوره شرمیدلو تو بے سلوی اختالا کتا سونے شرمیدل سلوی اختالا چی دے